د اصلاحي بیاناتو دپاره او همدارنګې ښایسته ښایسته حمدونو نعتونو او د نظمونو دپاره زموږ د یوټیوب چینل توحید اسلامیک افیشل ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د ګنټې نشان هم دباو کړئ چې نوي ویډیوز ټولو نه اول تاسو ته میلاویږي. توحیدی اسلامیک وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. أرحم الراحمين دي زمنگا دا الله دا كتاب سرا ودا الله دا دوستانو سرا عظيم محبت نصيب کی. دنیا دار محبت دی الله زمون د سینو نو باس دین زمون خمر کرے رے ان دنیا چې دین پکې نه ای نو دا یو رانډای رانډای د بازار رانډای د نن تا ته غړي کې سبب چا ته غړي خو دین څه شه زمارونو دین ویل کېږي د خپل مولا سره تعلق. دین څه ته وایي؟ د خپل مولا سره تعلق. یو دے عبادت، یو دے د معصیت نه ځان بچ کول، یو مثبت درجه یو منفی درجه. یو دے عبادت، یو دے ځان د معصیت نه بچ کول. عبادت اثر د محبت دے چې سره الله ته سجده کوي. د معصیت نه ځان بچ کول دا عظمت د باری تعالی دے. یو سړی پسې نه کې د باری تعالی عظمتی له ځان د ګناه نه بچ کړي. یو سړی د خپل مولا سره محبت دی عبادت کوي. د عظمت درجه د محبت نه زیاته ده. الله باری تعالی فرمایي وعبد الله، دا د توحید مسله ده. متازی کوي صرف د الله رکو کول بغیر د الله نه بل چاته نشتا. پښتو کې مونږ وی ټیټی سوري سجده بغیر د الله نه بل چاته نشتا. لاس پنا مدریدل بغیر د الله نه بل چاته نشتا. دا زموږ د پښتو متل دی. لاس پنا هم درته ولاړې ما. دا خو زموږ د امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه په عرف کې عرف ځانی او دلیل دی. خبره ثابته شوه چې لاس پنا هم درته ولاړې ما. تعظیم پدې کې دی چې سړی باری تعالی ته په لاس په نام ولاړی. امنګ دام نو صدر منجبیر شیخ القرآن صاحب الله وبخي دا خبره یاد شوه. امام مالک صاحب ارسال کړي. امام صاحب لاس په نام دی. اره حدیث شافعی صاحب لاس بر په سینه منګ دی. دا دې کې دم تنګی نشته. الحمدلله الذی جعل فی الامر ساعتا. بده کې وسط ته مقصود اصلي معصو عظمت ته تعظیم. زمونږ امام ابو حنیف رحمت الله تعالی علیہ مقصد لاس پنام خل لاس پسینه خل ارسال مقصود اصلی څه شی دی؟ عظمت د باری تعالی، تعظیم د باری تعالی. عرف کې تعظیم دې کې دا لاس پنام درته ولاړې. هغه نبی علیہ السلام فعل د دې لپاره عظمت د باری تعالی. او د باری تعالی عظمت کول دا مې دغه خبره کوله تاسو ته. لاس په نام درته ولاړ امدا بغیر د الله نه بل چاته لاس په نام ور دل نشتا. مال ور کول بغیر د الله نه بل چا په نوم نشتا. دا توحید مسله ده.
دا هغه وخت د توحید مسله بیانول ګران کارو دا سه وخت زمارونو چې موږ د توحید مسله ابتدا کې نشو بیانولای دا سه وخت زمارونو چې ما به د توحید مسله رسو بیانولا حقوق العباد ما مخه بیانولا ولی الله مولی صاحب دې الله دوه جانو عزت ورکی زمار غړي را مرګ کړیا وا نو ما پر خندل چې خپل حقوق بیان کا نو حقوق موږ ځکه بیانول چې موږ توحید نشو بیانولای اول سر کې دا د پنځیانو کوشش کو زمارونو د دینه څوک انکار نشي کولای د توحید د مسلې خدمت پنځیانو کړی دی د دینه څوک انکار نشي کولای موږ دا نه وای چې دنیا کې نور خلکو خدمت نه دی کړی ډیرو خلکو خدمت نه کړی دی د توحید مسله د سنت مسله رد شرک رد بدعت پاغه باندې ټوکرې خړل پاغه باندې کنزل خړل پاغه باندې امامتې ماتېدل د کلو نه وتل او ګټانو باندې وشتل منګ به فضل تعالی د شنګلین اغه نه بلکې زمنګ پلارانو نیکو نه دغه خلکانو خانان بورتوي زمنګ خلکو ډیر قدر کاوه لیکن توحید مسله چې ما په غرمن کې بیان کوم کې غټان منې وشتو الکان خطرې چې عالم سوالیو مشران فراشي وو ځکه مشران خو زمنګ آشناو نو کشنانو غټي وشتې اکبر شان می ډیر اورو د کناي میاو هغه مخه خبر شو هغه شاپور کې موږ سره آشناو ته ما چای وستا موږ د غرمن دیو آزاد کړو په غټانو مې موږ وشتو زما سره زما د ترز وی محمد زمان اجي سرشته او زما د ترز وی دی وی موږ خود سره د جنگ لپاره نه راغلی کومنګ د جنگ لپاره راغلی ما په ټوپک را وشتي موږ په تور باندې نه تاسو مې کمزورې خو نه یو او موږ د توحید د مسلې لپاره راغلی و نه دی خبرې باندې تاسو د څوک انکار نشئ کولای نه زیارتونه چې څوک نشي کولای پیر بابا د خود ذمہار نه دی دا مسله په پیرانو کړی دا بری امام صاحب د زامنو ذمہار نه دی ایثار بابا د نکای د شفا ذمہار نه دی حضرت روا مشکل کوشا غیب دان کار سات دا دوی دریټگی د بل چا د خپل نه کم وزي الله په مې رابونو کې یا محمد چروان کړي دا پنځیان روان کړي دی بل چا روان کړي یو طرف ته یا الله لیکل بل طرف ته یا محمد لیکل دا د بریانو مذهب دی دا د شیو مسلک دی د دې د یا محمد روانول واجب فرض دی ځکه د باری تعالی د نوم سره د باری تعالی د ذات سره د چا ذات برابر نه دی د باری تعالی د اسم سره د چا اسم برابر نه دی دا مسله نبی علی السلام په خپل کړی دا دا مسله موږ نه کړی دا نبی علی السلام کړی دا چې ما به د باری تعالی سره موږ شریک وای هغه سره راغی ابن ابي شیبه کې حدیث دی ماشاء الله وشئتا نبی علی السلام ته وی رسول علی السلام ورته وی لقد جعلتنی لله ندا لقد جعلتني لله ندا اے ظالما تاخذ الله سره شریک کر ظلم نو اے ظالما تاخذ الله سره نوم سره دلته یا الله نو دتګیا محمد نو لقد دا نبی علیہ السلام وی لقد جعلتني لله ندا اے ظالما تاخذ الله سره شریک کر ظلم زما د نوم سره د الله د نوم سره زما نوم برابر اے دغه نبی علیہ السلام ویلی دي سبح اسم ربک الاعلی د باری تعالی نوم پاکا څنګه په کا د جنو ټکې د چته وینځي کنه دیوال دې شنو خیره په لګدلې ته وینځي د باری تعالی د نوم پاکول سړي د باری تعالی د نوم په مقابله کې د بل چا نوم باندې لیکي پاکول خدا دی بریلیانو او د دیوبندیانو د جماعت دغه فرنګ دی چې بریلیانو په جماعت کې دلته کې یا الله دلته کې یا محمد ولي کې بریلیانو دیوبندیانو دی کې لا اله الا الله محمد رسول الله لیکي بلینان دلته په خانه و دلته شروع شي شي به چرته دا روانه ول نه د نبی سره مول دي لقد جاءنا لله شش ندا تا دا الله سره زمو مقابل جوړ کما تا دا الله سره زمو نو مقابل جوړ کا دا نارول فرض دي کسي دي فرض دي دا نارول فرض دي دا چې چورانه ني دا نبی علیہ السلام فرمان دي لقد جعلتني لله ندا تا خو دا الله سره مقابل وګرځول ما د دې مقابله روانه ول پر نبی علیہ السلام دنیا ته راغله دا الله سره شریک څوک پیدا نشي الله دا خو دریش کاله نبی علیہ السلام دا مسله کړی دا اول سره دا شروع کړو چې یا ایه الناس قولوا لا اله الا الله تفلحوا یا ایه المدثر قم فانذر وربك فكبر چراغه یا ایه المزمل نبی علیہ اقرا باسم ربک الذی خلقنا نبی علیہ السلام نبی شو نبی صحابی وحی شو دعوت ته من نو ملایمه شه سو زمانہ رستا دیم صورت راغے
یا ایها المدثر قم فانذر وربک فکبر وصاحب دعوت شو مخی نبی ہو صاحب وحی ہو دعوت نو ملاو شے بتا اس تو دعوت ملاو شے پاسا یا ایها المدثر قم فانذر وربک فکبر کمبل دے اگستے دے تو کمبل دے پارا ہے جو کمبل اگن دے یا ایها المزمل قم اللیل دشپے ورت مخی وی دمدثر دمخی المزمل را گئے تم دش پہ کمبل اغندے یا ایها المزمل قم اللیل اللیل من طول اشبا یو لیل دے یو اللیل دے دی من علماء پی گی لیل من دش پہ سو حسا اللیل من طول اشبا نقبل طول اشبا الا قلیلا دی سسنا را اللہ نبی علیہ السلام بیا خطل صفا تکانا خلق جمع کرے دے یا نبی علیہ السلام داغ دعوت سے روکڑے دے دیار لسکالا مکم آزم کے توحید مسئلہ بیان کرا دیار لسکالا لسکالا پا مدینہ منورہ کے نو لسکالا دیار لسکالا سوشو دیرشکالا دیرشکالا دیر رسول صلی اللہ پیغمبر دوران دے صلیخ کالا دیر پیغمبر نمک کے او دیرشکالا دیر پیغمبر نو دیرش او صلیخ سوشو دیرش پیتا دیر رسول صلی اللہ پیغمبر دے ابتدا پا توحید یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحوا کامیاب بشائے اعلان داو کیا ندیان لسکالا مکم اعظم کی دا نبی رسم محنت کو مکم اعظم کی چی تکلیف پیرا ہے نخفل جماعت سر روانو خفل تبلیغی جماعت و سر رو لارا طائف تلارا خصوصی دعوت اگر یو خان تے خصوصی دعوت ورکا نہ اللہ ارسلہ کا تجھے اللہ پیغمبر کرے یا دیم خان پسی لاڑا تب غیر تو خصوصی دعوت وائی نہ اگر دیم خان ورتا ہوئی تو پیغمبر ہے تو بارہ بل سکھ رہے پاک نہیں مندہ نو دریم کور تو نبی علیہ السلام دیرے تلاڑا نہ اگر دریم بدبخت ورتا ہوئی لاو کلی مکعب آدھا زدتا زمان خبر ہوئی غریب سڑائی تو زمان سر خبر ہی کہے داغل کلی نیرویس دا کلی لوندان زوانان پاگلان لیونی ورپسیو شپیلی و حل او نبی علیہ السلام تا کنزل کول پکٹانو ویشتا ادا مسلاوان نبی علیہ السلام بس ترشو کی مناس نو علاقان برال ترخکون بیونی بے پورتکا چکی نیتا نو چی علاقان ستلی شو تراغی پوری نبی علیہ السلام اس غلاو ندی مسلی دا پارا اگر بختور چوک دے چی دی مسلی دا پارا زخمی شو آگا پنچیر شیخ القرآن شد آگا پدی اوچی لیکی سوری بود پکوٹا چی پکوٹا چی پکوٹا شیخ آگا دیسی ورطاوی چی تسائی اونی بیدی پدی قرآن بنی پیرا ہے کہ انسانی بھی انسان بس کائی نا بسلا بس کونجا والا جوڑا دا آگا سری در زامن در ٹرک نلان دیشو آگا سری را گا شیخ تایی زد صحبانی تسو کی دست تاپی جنا سرم نا نلان معاشو قوارا اگر چھ تکلیف در سرے والا پینڈا شیخ القرآن نمک منڈے کی تو پیخور چھ دری گزارا ہوشو پوز سرے والا غس کا مرے والا غس کا عدیز من اللہ سن رہے منگ چھ دورا کولا پینڈا ہے کہ دقا زخمو اللہ تازو اگر سری خطرہ لگلے ہوا سیول سر جنو تو ہوئی کسو تو ہوئی یہ پخ پل عمر کی دا سے باثر مریض من دل لے شیخ القرآن سے بیا جاور قرآن کی انان پیرا لگلے ہو اگر مسئلہ واہا سوق ظلم مجاز کے نبی علیہ السلام دا مسئلہ کولا یا ایہا الناس اے خلق بغیر دا اللہ نبل محاجد روا مشکل کو شانشتا اللہ دا میلے روزوا ابو لہب دا رسول علیہ السلام تردے نبی علیہ السلام با دا توحید مسئلہ کولا بگٹی وشتے درہم تمبوتا چی نبی علیہ السلام لار دا چی آواز کو ابو لہب کا رپورٹ اکڑے دا تمبو خالا صحیح ہوتا ہے خبردار زما پا دروازہ کے بہنے واہے انہوں والے زی خبر منم کنم منم اگر دا نبی دا مسئل یا ناس قولو لا الہ الا اللہ تو تفلحو تا سو کامیاب شاہی اللہ بیا شور جوڑ شو بازار کی دا غصوی چلانو رسول سمچانی ولیو چادا سے راہ کر چادا سے راہ کر چاکا انزل کول چا خوری گزارا لے چا تکانے گزارا لے چا پکڑی گزارا لے نبی علیہ السلام
د استقامت غرو ولاړو دغه سیراغه نبی علیہ السلام آزاد کو دغه سړونا ډیر زمانه رستا سفید پوش سفید ریش یو خسته سره راغی مدینه منورې ته نبی علیہ السلام ته ویښه ما پیژنې عالم الغیب بغیر د الله نه بل څوک نشته نبی علیہ السلام یې زو خدا فکر دوی نه راځي ایسو که ظلم مجاز مې نه پوره دي چې کافرانو ته نیولې وې ته ټیل نه ټیل کولې یو سړی ته بچ کړه دا قصه یاد ده دا قصه مې خو یاد ده هغه سړی ډېر خسړی یا خو زما مسلمان شو کنه څوک چې د علماو قدر کوي ایمان به یې خدای باندې ایمان ور کوي څوک چې د علماو په سر باندې بحث کوي عقیده د علماو صحیح ده دیوبند عقیده د توحید د سنت خلق زدرا غسته دي حکایت اولیاء کې لګي دي صحیح مخبا په قبر کې د قبله نه وخته الله صحیح علما چې عقیده برابر ده بیا نبی علیہ السلام چې وفات کیږي هغه مسله کوي لا اله الا الله ان للموت سکرات لا اله الا الله بغیر د الله نه بل حاجت روا مشکل کو شانشتا ان للموت سکرات کوم طالبانو معقول څه کتابونه ویلي زما خبرې دغه کې راي د منطق پرنګ مې دې فکر وکړ یو شرط عذیب کوم طالبانو ویلې هغه به پیږي لا اله الا الله دا دعوه ده ان للموت سکرات په ما باندې مرخ به خدای راغلي دې ته ولې کې صغرا سالۃ الحصول کبرا کبرا متویې پچا باندې چې د مرګ سکرې راځي هغه معبود نه ای دا بدی خبره ده ان للموت سکرات پما باندې د مرګ به خدای راغلی زمړ کېګما دي ته لیکي کی صغرا څوک چې مړ کېږي هغه کبرا ده دانش دی څوک چې مړ کېږي هغه رب نه ای نو زه رب نه ایما نو چې زه رب نه ایمن ولا اله الا الله د نه تجشوا په ټول مخلوق کې لوی مخلوق نبی علی السلام دی بعد از خدا بزرگته یی قصه مختصر په مخلوق کې لوی مخلوق نبی علی السلام دی اگر لوی مخلوق کوئی زمڑ کیے گا ماں سوک سے مڑ کیے گی مم مڑ کیے گی وَتَوَكَّلَ لَلْحَيِّ الَّذِي لَا يَمُوت اللہ نے مڑ کیے گی خلق و ذان حدیث اکڑے چن اولیاء لا موتون بل ينقلون الى دار من الدار الفنا الى دار الوقا ناس گجرو رکھتے شئے دے جوڑ کر دے اچھے نمڑ کیے گی اگر اللہ دے کل نفس ذائقۃ الموت نه مړ نه نو قران خو مړ دی انک میت دا ولا مسلمه کې راوته قران نه قربان شم ما زړه یې خیر خلکو حیات دا بل قسم حیات دی حیات برزخی ورته وایي الله ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون دا جہاد مسئلہ پکی راغلا ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات اللہ پلا رکے مر دینم قتل شوی دینم مر بتمو آیا گورا علماء طالبانو فہیم طلبا ما تقوی کے لئے زن سرہ کافے کی نقطی لکل گواری فہیم طلبا اتوائم کم از کم دا سلورمی درجی طالبی الله ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات دز دین جمع شو ولا تقولوا لمن يقتل مو يقتل دے یعنی شہید مقتول دے مقتول ستا وئی چی پتورا بانی ٹوپک بانی ولی روح دیوزی چی روح تا نہیں وطلی اگر تسا وئی مجروح پر ٹوپک بانی ولی پتورا بانی ولی روح دیوزی اگر تسا وئی مجروح چی روح دیوزی اگر تسا وئی مقتول نو روح ته وته قران خو فیصله وکړه چې روح ته وته لري امر وته مو آیا عبد الله ابن مسعود صحابي ډیر فهیم نبی عليه السلام نه شوبه وکړه ته پوښتنه کوي چې اے د الله رسوله قران خو چې مقتول دی چې مقتول دی نو روح ته وته لري ا بیا امر وته مو آیا د رسول الله سم ترجمه کوي قران چې دا شهدا روحوت په حق دا خبره وا دا غنه توتيان جوړ شنه توتيان داغو دا پر پنجری دی معلقتن الالعرش لعرش نلانی دی
بیا دغه توتیان د شپې آرام کوي او د ورځې تصرف من الجنت حيث شاءت د باري تعالی تصرف کارا کا چې زمانه سو غواړي هغه توتیان وایي چې موږ څه غواړو یا الله چې څه مزید زموږ هغه نه مخته غواړي معنا نو رسول علیه السلام د توتیانو خبره کوي د قران حالوم راغی پنځیرانو قربان شایو رسول علیہ السلام یا توتیانو وی نوریدو ان ترد ارواحنا فی اجسادنا وی پنځیران د شهداو د جندن منکر دی دروغ وی موږ د شهداو د دې جوسی د جندن منو قران منینو قران ورته مقتول ورته مقتول ورته ویل جروف کیغه د مقتول وی حیات برزخی دی نوریدو ان ترد ارواحنا فی اجسادنا موږ غواړو زمنګرو یا الله زمنګا روح دغه جوسینه جدا شوه د جسم مقتول ا دامړه دا نو زمنګا دا روح بیا غ جوسی مقتول جوسی ته بیا واپس کا چې حتا نقطه فی سبیلک مره اخرى چې زمنګا بیا مړ شو ستا په لار کې او سمو سره صافه شو د آیات حل سره غه ولا تقولوا لمن یقتل مقتول د په لار د خدای کې چې په تور وهله د روح ته وتلې ده هغه مقتول ته مجن مړ موایا روح دا شینتوتی ده نو جوندے سوک دے اگر شنتوتی مرد مقتول سوک دے جسا خل راگ دایا اللہ دے پنچیر شیخ القرآن صاحب پینڈا شیخ القرآن صاحب دے بار اکابر ہو پر وفد منی رحمتنا ہوا رہی ہے قرآن پدی میں خلق پی گی داج دا جوک در جو خلق دی پنچیر تا پا تو یہ شیخ القرآن صاحب کشی را لگ دے پر زرگاو علاقہ سرین علماء ناستی وطا پر زرگاو ترسر ورطا ناستی دی چل بھائی کے نا الت بہت صحیح اچھا تش دکان تو سنگ دی اللہ خبر کولا تو توحید مسئلے گا یاد مسئلہ پکیم رہا کوستان کی منگنا چاہتا پوسو کو ماں من تھوڑے سے یاد مطالعہ خبر ہوا ولی اللہ ملے سے بیٹھے لوگ مانا تھا پوسو کو چیز میں مشہور ہوا نما اور یاد مسئلہ کی منگ خبر نہیں ماں خوب مفتی رشید احمد صاحب اور شیر علی شاہ صاحب اور مفتی نظام الدین صاحب ضرب مومن کی خبر ورکڑے دے نجیش متعلق مطالعہ چدا بینا دو ہے خدا منگ مقلدین مقلد صدا بھائی قبول تو قبول دغیر صدے بلا دلیل دلیل تن غواڑی منگ تو دلیل غواڑو مفتی صاحب رشید احمد صاحب چتب جیش محمد سر خواقی منگ مخواقی منگ نظور تنظیم نخذ خلاف ہم نکوما حرکت الانسوار دے مجھے آگرم خدی زمان خفض رو جیش محمد سر دے نو زغفر شاگردان تو ما استاس اختیار دے ظلم نو کوم تاسو سره جره بم نو کوم فزما سره جیش محمد سره زره رمې زده جیش محمد سره دے زمې د نفاز شریعت محمدی سره دے فقفلا اشاعت توحید و سنت والا جماعت کې او ادنا رکن ما نفاز میں فق دے صوفی سے میں فق دے زما ته دعاګانې کوم زګه دعاګانې کوم چې تاسو د خدمت والا سره دے زه ته محمد قیامت ما ته تا زمون ضرورت دے خپل ځان لپاره دعا کوم چې تاسو موږ سره سړی بل نشه چې خدمت وکړي جیش محمد میں خواہ دے سپاہی صحابت نہ دی راغلی میں خواہ خلق دے زمان دا ہر دی تنظیم سرا جوڑا دا روانے میں دست سر دا بیدت سرا بیدتی ہر سوک چی دے کسا ہدیا کے مولا دے کچھ بیدتی نے زمان دشمن دے کچھ بیدت کی زمان دشمن دے ہر سوک چی دے کہ مولا دے کسا ہدیا کچھ بیدتی نے دشمن دے کہ شیر کی دشمن دے شاگردان تو تنظیموں نے نقرات ہے تنظیموں کی اسلام یہ تنظیم دے اسلام خود تنظیم دے افراد کے افراد نہ کرا رشے بکے تو دروغ ہوئی اس پر انجیو ذرا وہ انجیو سے مسلمان سلمان ہوئی کیا نا زمر دا مسئلہ ہو رہا ہے انجیو سے مسئلہ ہو رہا ہے دا بیرونی میں لوگ تحریک دے دا کافران تحریک دے دیکھے پٹ پہ صحیح دال میں کچھ کالا کالا ہے کئی جمع خدمت کی ہے سکرون کی سازی دا کر کے دا کر کے خوب بیدار ہو سی زمانوں نو منگ خپل کلی کی نپری زی نپری دما ماویل دی دا انجوز برازی زما با طاقت نہیں فیاض مولی سے بیل اعلان کرے دے ادور مولی سے پسے لڑا کبھی زن نہیں مانم منگ نہ مانم دکانا علماء اتفاق کر دے کوئی خپل بکار بکئی حکمت و تاون و سر کئی منگ ازن نشتے ہوتا ولی ناغو پپل علاقان میں لڑا جو خود شموزوئی ما گرے پرے خیدن رائے ونی تو گرے جمعنان برشتے تو گرے خود نا واسے دید پر پرے خیدن خلق ماں میں اعتماد ہوگی گرے خود دا گرے دا دا گرے دا دا زمان دا گرے دا نما ورطوئی
فنڈ کافرانو دے او خدمت مسلمانانو کچھ دولی کئی دی کافرانو دے مسلمانانو سر سر خیر دے زدی دیخ بنی آران کرے ما زہر دیا زہر قاتل دے نظمہ دا مطلب دے حکومت منگ سر اب ظلم بنا کیا کتر زمانگ خیر لٹائے نو داشے معلوم کا مولانا فضل رحمان صاحب تل دے مشرف تے ویلی دی اخبار کے بتا سوری دی لی مولانا فضل رحمان صاحب مفتی سے زیر اندر سرائے دے اگر تلے دے دی مشرف تے ویلی دی زمانگ انجوز نہ دے پکار دا زمانگ خطا سلار شے کالام تا سلار شے پتہ تا پتہ بولی گی دا بحایا ہے چی کالام کی چمر بحایی دا خطا سو داریل کی داریل زمان شاکردان مولانا عبدالغفار راگ ہے زنو ما مات چرن پیر خواہ سی چل شے دے اگو تا چل کاؤ دا داریل علماء چا تصیری ہوئی لگا دا خمرا منگ دا خوکمند خلاف ہونا ہی ہو اگر داریل علماء ہوئی لگا ہوئی چا تاس دا خدمت بکوئی کوئی خوز منگ دا تورسر نقلات شے دن خوزی منگ دا لے گئی آو دقا علماء مولانا عبدالغفار سب دا خوی خبر کم جو ناقل ما مولانا عبدالغفار سبی چا سیڈی دی سی منگ جمع کرو چا دا انجیوز دا تحریک چا دے دا دا زنانو دا اصلاح دا پارا دے دا تا زنانو تین لیر کوئی تا سو دا زنانو باس آئی نو چا باس آئی نو منگ دا خود کیر دے دا زنانو دا پارا میں منگ نمانو نو چا نمانو آقای حکمت پر اس فوج شتیال کی فوج جمع شہر دا بخ دا ترشے زیارت پرزی مانی بٹرگام کی منگ جمع شیو دا نحو زلو خلق علماء را گلی دا ملتان تا پا کم را گلیو اسلام آباد تا پا کم را گلیو قیستا قیستا علماء اگر طول اتفاق دا فیصلہ اکڑا مولانا عبدالحلیم سے دا پٹن کسا سیڈی لیکی داولی کس دا دی علماء امیر العلماء سوک دے مولانا عبدالحلیم سے دا پٹن او زد شاپور ماتا شیخ القرآن دا شاپور وی خان مولی سے براتا وی ماتا دا جو علماء سرپرست لکلی دی دا سرپرست دے دو گئے خطیب سے بھی سرپرست ہے مولانا عبدالحلیم سے دا آغد تانگیر دا درے کسے سرپرستان لکلی دی سرپرست میں مشاران سرپرست اعلی مطلی لکلی دی چتا تا بیا پتھ رہی منگا زما دی پخدے قسمی پخدے قسم دا دا پاکستان نا خلاف نایو پاکستان زما حکومت دے زبالے یو سریوی چی دا کابل طالبان دی اللہ راولی بھائی طالبان دی خدا کابل کی خساتی منگ پاکستان کی طالبان نہ کوڑ افغانستان منگ پاکستان کی میں منگ پاکستان لدے خدای پاک دم مولا عمر پشن نواز شاور کی زمنگ پاکستان پخبل آوخ نواز ہو میں زمنگ دا نواز دے خدای پاک مولا عمر کی وہ مشرف دے زمنگ دا مشرف دے خدای پاک مولا عمر کی مولا عمر پشانی دیشی مولا عمر منگ دلدے پری دو پر وطن کے پاکستان زمنگ حکومت دے من کابل ولا حکومت ورگو کما خل خلق دے منگ خپل سواتیان دی زمنگ پنجاب دے دا از دا حکومت زمنگ دے زمنگ خدمتو نا کئی منگ سدائی دی سی او دا کے مشور سما سر دیر آشنا دے دا دی جی سلطان حنی سما سر دیر محبت دے پا ما ہوتے میں دا نفاظ کے وزستان سے لحاظ نکو ما مغیر دا قرآن پل قانون منگا نمانو میں زمنگ لپارا جی زمنگ قرضی واسی زمنگ خدمتو نا کئی اللہ نما ہاں خبر کولا این جی او تو دیکھ سور تو وہی زمان خدمت کوا کوا اول خب پک عظیمت دادا چیزا سے بند کیا کہ حکومت زور لگئی حکومت تب ہو سکے چی کئی دی خدمت خب پاپل بنا دی نور پا بخز بنا رہا ولی اندوان بنا رہا ولی یہود بنا رہا ولی زمان کورون دا موخ کی کال رہا رہے خزی نا آدھا خزی خوصا کونسی ساتھ شاتا کنا نا خزی ورطا ہوئی گورا زمان دکی قصہ دا خزی ورطا ہوئی دا صدق والا کئی دستا نازمنگا غته وچ دغشته دا استا خاون شته وی زما خاون نشتا وی چستا خاون نشتا خو خوتی دغه دغه خاون نه وی خو خاون وا خوتی دغه دغه یو غوی نه زمون خووندان نه غوغان نه خونی غوغان خوتا سې چې تاسو خووندان نشتا شکر طرف انکشافات ودا فیاض نسب کی تاسو ان شاء الله منگ بفضل تعالی منگ مسئلہ کے سورے نبری دو فستا بے ما تو امر اللہ سا اصل عن الغارہ عارہ بالسیف جالبن علیہ قضاء اللہ ما کانا جالبا منگ بدزان شرم منزو سا اغسل عن الغارہ ما کانا جالبن علیہ قضاء اللہ ما کانا جالبا سچی کئی خدا پا کئی منگ
چې زه په جاری کوم. اشوا الله مې تاسو هغه صدام مړه په کې ځینی خبره راغله دا په تو د جملې معترضی راغله د توحید مسله مې تاسو شروع کړی دا ان شاء الله زما تقریر چې کومه خبره پاتې شي فیاض مولانا صاحب بس زمونږ دا تمام علاقه قاضی هم دی زما خاص شاګرد دی مدرسې ناظم اعلی دی الله دې په عمر کې برکت واچي خبرې کولې شي خلکو ته دا داسې امامان پکاري نباری تعالی فرمائی وعبد اللہ متازک وی وازد اللہ ولا تشرکو به شیئا مشرک وی پدے متازک دا اللہ سر ہیت شیئا نا علماء نا تپوسو کئی نکیر پسی آخ دا نفی کی سی آمی نکیر چی واقع چی پسی آخ دا نفی کی دیتا عموم وی ادا کم عموم دے عموم حقیقی عموم عرفی نه دی عموم اضافی نه دی دته ولیکي استغراق حقيقي یو استغراق عرفی دی یو استغراق حقيقي دی دا استغراق حقيقي نو سمانا شولا تشریکو به شیئا مشرک وای دا الله سره پدی متازه کې شیئا هیڅ شی نه اولیاء نه انبیاء نه ملائکه نه پیر بابا نه لوی بابا نه ایثار بابا او ده دا حکومت لیڈران دو دو مئرے گا چیز سکی یوازی اللہ کہنو مخلوق سنشی گولے ما شاء اللہ کان وما لم یشاء لم یکن عالم ان اللہ علا کل شیئن قدیر وان اللہ قد احاط بکل شیئن علما چیز سکی یوازی اللہ کہن پارسوان قادر یوازی اللہ دے پارسوان عالم یوازی اللہ دے اللہ فیل اللہ المشتقا انا للہ و انا الیہ راجعون خلق دو مخلوق نو یریگی چی مخلوق بسو کی من کان للہ کان اللہ لہو من کان للہ کان اللہ لہو تد اللہ شا نو کان اللہ کا اللہ ستا دیتا تد بیسو سوئے لیشی اللہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ ودو ورمضان بادشاہ پخپل د بادشاہی پغبی درشه کې راواس هغه ورده کې راواس د پیتی ژوند دی شرنګ شرنګ سره دی وښو عمر رضی اللہ تعالی عنہ ورده ورمضان راي واستي ورمضان راي واستي ورمضان ورته وای ورمضان ورته عمر ولی دباو کای ته چې عمر وی تمام نه کله بره کړي ری او تمام نه بره خوند کړي ته عمر خو نه بس حقیقت دی بل او پس کیا ته تو عمر خو نه ته چې عمر وی تمام نه کله بره کړي دی او ته عمر نه اوس څه طاقت ده سره مسلمانانو سره طاقت دی مسلمانانو سره طاقت دی دا کافران اریان چی وی دي کافران اریان چی وی دي مسلمانان د ټولې کافر نه یریږي د مسلمان د شیطان نه یریږي د راکټ نه یریږي د مسلمان د لا اله الا الله محمد رسول الله نه کافر یریږي د دین یریږي مسلمان کافر دا انجیو دا خشیر علی گلی دی دا مسلمان د خپل اسلام د پټګ نه لری گئی مولانا بھرولم سے پتہ نہیں ازما سبقی دی زہر قاتل دی دا وسو چاروا مولا دی زہر قاتل دادی مسلمان د مسلمان سره طاقت دی ورمضان چې ورته وی تاسو سره طاقت دی دا طاقت کافر ته معلوم دی امریکای ته معلوم دی دا طاقت امریکای ته معلوم دی امریکا پخپل ځای کې لندن پخپل ځای کې د اسامه نه یریږي امریکا د دستور پټ کې نه یریږي امریکا د راشن کوم نه یریږي هغه د دین نه یریږي دین طاقت دی مسلمانان فوج روان دي زمارونو د دین طاقت تاسو ته خیمه کافرانو وی پلو جنکو ته خسته خسته جنکه په روډ باندې ودرولې چې سبب فوج راځي نو تاسو ته ودرې غي تاسو نه ست طلب کوي کافر مسلمانان نو تاسو به من نه کوي چې دا مسلمانان په غلط نظرو کې په غلط نظر سره بده دي اسلام نورانیت ختم شي طاقت بر اسلام ختم شي بیا به جنگ سره کوو د اسلام سره نو شو کولای دا سړي فوجي افسر ته دا سړي راورسېده خبره چې دا سکیم تیار شي تاسو ته فوج هغه جوړ جمع کا یی د باری تعالی یو فرمان واورای
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. قل للمؤمنين مؤمنان طوايا يغضوا من أبصار نظر كتكاي ويحفظوا فروجهم حفاظت كوي رفض ذا فوجي سي مسالار فوج توي سبا چتا سوزاي ند الله فرمان من عمل كوي كنا كوي كنا كوي اسما توي ويمن كو بالکل فرتا بيداريو بيزاي جنا کئی ولاڑی دے روڈ دوڑا طرفوں دا خیستا خیستا جنا کئی ولاڑی دی ٹول فوج تیر وقت خبر نہ دے فوج چھ پدے غالا سو جنا کشتے کنشتا آخر سر چراغ ناگا جنائی وے اگتا چھ تاسو پنے چھ سیر شوے دے تاسو پدے طرفوں کی دا جنا کئی نوی نئی اخیری تا سر تایی وے اگا مسلمان والا جواب ور گئی چھ منگ پنے سیر ندے شوے خو منگ تا دباری تالا زمنگا سپا سالار صاحب منگ تو باری تعالیٰ فرمان اور رو لے دے اگر جنہ کو ورطا ہوئی منگ تم دکھ باری تعالیٰ فرمان اور رو لے دا سنگا فرمان دے چی تاس از مکی تا گو رہے اگر جنہ کو تا نہ گو رہے اگر دائی قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم دایت وطا ہوئی دا تاریخ ہمارا دا وی جنہ کے دا سے پر لے دی لکہ چرگان چرگوڑی لکہ مرغان چی پر لے دی مسلمانان اسے دا طاقت مسلم کافر تا معلوم دے دا مسلمانانو دا طاقت چپیو اللہ اکبر سرا دا خار قلبا نرتاوی گی او مسلمانان پا دریاب بنی روان دی دا طاقت رو تمالو دی ناغو سن چلو کو دا خفل جنگی را لگی قلندر آباد کے چی اسپتال دے دا انگریزانو اسپتال دے زتا اس تا پوست کو ما داروکان ارزان ور کئی زمانگ دا مسلمانانو نا داغو داروکان ارزان دی اے دا دی انگریزانو دا مسلمانانو سر محبت تے نداولی ورکی اگر فل دعوت چلائی اللہ احمد مولی سے پوس منگ دا بڑ گرام کے ہوئی چی داگو تعلیمی نصاب راگ لے دے داگو یو اسپتال دے پا بیشام کے یو اسپتالو داگو پٹن کے مولانا عبدالحلیم سے منگ تا قصہ اکڑا چی دا دی قلندر آباد یو شاخو پٹن کے منگ چی پتہ اولا گولا نو دارو بے ورک را ارزان بے بس گن گلو تا کول زمان پک شاپور کی مایا کارولی بلکل دے عیسیٰ علیہ السلام دعوتو پکے منگ آو سید خبر آو کنا اگر سی ایسی تا ہوئی ایسی منگ جمع کرو بیا دیسی منگ او گفتو کمی لیتا منگ ورطا ہوئی چی منگ نبری دو بیا دقوی دی مولانا عبدالحلیم صاحب اس دا علماؤ امیر العلماء دے وینا ہم تاریخ منگا غلا نوٹس سورکا گوتا کہ پنا ہم تاریخ پر دند دند تا سو پٹن نلا نڑائی تا سو ستاوان رسید منگ دی موار نائیو لارا وہ تختی دا او دا کتا دارا کہ جد شیرت اعلان آو کر دے بس نو حکومت دا گوی تنگئی اے حکومت تا والی تنگئی اگوی دا شیرت بنی عمل کی نو تا دا پارا خصولت را گئی کنا نو تا والی تنگئی یادا اعلانو کا جد اسلامی حکومت نائی مازا منگتا نہ گلا نہ کو نو تو خدا و جزے اسلامی حکومت ہے ماں نو جزے اسلامی حکومت ہے آغازان من شریعت نافذ کئی نو تا من اسے زور دے چھتے ہیں پرے دے سوات حکومت کے بسائے سبیدہ ہوئے تو گلے رکھا ہے مولی گلے رکھی کی زمان مشہر اور کفتان نو گیرہ پرے خواہ والی سے بردے گیرہ پرے خواہ آگے گیرہ میں پرے خواہ لگی روزی جاگر حکومت تلا اللہ یو سویدار راگ ہے مارتنگ بابا جی سے تھی گرے وا ویزے سویدار ہے ماں او والی سے بھی گرے وخ رایا تت سوائے وی خدای پاکوی چی مخ رایا اس تا اختیار دے زان لارو یہ تسنے پاکل دے یہ باری تعالی وی مخ رایا او والی سے بھی چی خرا اس تا زان دے لارو من چی خبر شنا آگا سے گرے وخ رایا آج یہ والی سے سویداری مو آگا ستا گرے مو خرایا سویداری تیم لارا نزوائے ماں یو سرائے دن کہنے حکمت تو مکوا دن مکوا دیون من خفا کی گو حکومت ہا تا زمان اسلامی حکومت ہے آو نواز زمان دیر خفاو نواز پا حاکم العماء خفاشیو کراچے کے زمان تا زمان شاکر عمر صادق و نصیب ایدر دو تن دار کراچے کی زیول دما ویتا ساب من شاپور کی سار درس کوا تا یو چخویستا نما ما پی کرنو کو رہی آو ویتا ہوئی چا نواز خدای دے نواز زمان خلاص کی دا نواز مرگر اندہم جا زمان دا ترزوی مسلم نگو آگر دیر خفاو میں ما تا تندی ایلی خوچے سوک دا نواز مرگر تیا کئی پنا حقا مسلم نے کی خلق خلق شتے
پچھے نماز مر کر تیا کہیں ہو غرق دیشی کے نام فدرے مرض میں ہوں خودے غرق جیل کے پروت دے مشرفت آگا لاوات لا تھا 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 مگر تھا تھا خوشا لے ہوں نواز دا اخلاص کرو خودے پا مگتا استاق تر آگ لے خوشا کنا اور استا نصیب دوں کم زیرے بخرے کی بخرے کی تندی کی محراب زیخو نہیں استا دوں نصیب کم زیرے چھتے اعلانوں کے تاریخ بولی کی چھتے مشرف او پا دور حیات کی دو دوران دے اقتدار کے پا پاکستان کے شیرت نافذ شوئے دے دوں نصیب استا کم زیرے استا بیا مقابلہ سکنے چھتے کھولے کمیشنر چلا گرے ماو دا دو موسیٰ علیہ السلام قصہ اکڑا مولانا رومی قصہ کرے دا چھ موسیٰ علیہ السلام فرعون تھا ہوئی چراش دستخط کا زمان سر پہ اسلام بندے زتا سر دستخط کو ماں بڑا کی گی بنو نا جوڑا کی گی بنو حکومت بتانا چوک ناخ لی پس دمت بم بچ آئے آخر یہاں سو چھ بڑا کی گی بنو نا جوڑا کی گی بنو اور زمان بس چوک حکومت نہیں شاگست ہے پس دمت بم حکومت ہی تک مزی دی یہ تصور کو دفل خرد سر جرگا کو آخر جرگا ہوگا موسیٰ علیہ السلام باہر ناستے دے دلال کو ایسے سر جرگا کئی نو آسی ورتی تبہ سر سور کئی مراکی کی بنا نہ جوڑا کی بنا تو مر کے پورے بادشاہ پس تو مر نہ بیا بادشاہ وہ دستخط کا بادشاہ اقرارنامہ تھی وہ اخلا دے رہا ہو تو گور لا رکھے ہمان بلا دے دروازہ کی موسیٰ علیہ السلام دے ہمان دے ہمان دے اسی چل گئے دا خبر رہا یہ تو سور کو کورتا تمہ کور نہ لا تیرا چوکے رہا ہوڑا مولانا رومی دا قصہ کرے رہا ہمان ورتا ہوگی چتا خزما خودے نو زما خودے بد موسیٰ علیہ السلام خودے دسی دے گئی ز خدا توہین نشم برداشت کولے ما مڑ کا ما لال کا مخ کے ماما کی حلال کا نبی حلال دس مر گرے ہو ہمان غلط مر گرے ہو موسیٰ علیہ السلام تو صحیح لار خواہ میں اے مشرف اللہ دیتا مشرف کی پہ اسلام سرا او دے قانون سرا مگر ستا مر گری ماوی میں گورا تبلیغی جماعت سے زمان تعلق دے اشادی توحید و سنہ والا خفل خدمت تے نفاذ شرط محمدی ادا تا جہاد دا علماء دے چول سے زمان تعلق دے تا صحیح کار شروع کا دیا چول دبا ممیتو کو تاثر بابا مقابلہ نہیں نہ بتاثر تو گھٹنا کئی مقابلہ نہیں بھی بیا مقابلے تمر کے پورے بابات سے آئے پھر نصیب نہیں چانا روڑو سمرا عزت چپ قرآن کی رہے زبائے مچے اے بختورا قاضی اے بختورا ایسی چی زبردست خیشتہ گیرے دے دا اپا کرسے بزدنا سے دا عدالت او قرآن دے مقی پروتی فیصلہ پا قرآن بنے کا ہے لپاس با رحمت وری گی اس انگریزی قانون بنے فیصلہ دا نو تا گیم پریخی دا دیا جی گے دم پری خیرا تبلیغ لوم دے سی روزے مر کے چیلے مر کے لیکن قانون خود کافر دے نو سا چیلے ابسی دی سلطان حنیف سا چیلے ابسی دی اے کمشنر دے کمشنر ما سن مگر تے اے کمشنر استا دا کمشنری دا چیلے ابسی دی استا سی روزے ابسرا تے انگریزی قانون من فیصلے کائے تے انگریز پر قانون کرسے تنا سے نو استا دا چیلے نہ قبلی گی استا سی روزے نہ قبلی گی نہ قبلے گی تو قبلے گی نہ قبلے گی تو کو تائید کا ہے تو خود انگریزی قانون تائید کا ہے یا دا نور نوکران دیا بڑا خبر تھا تو خود انگریزی قانون اشاعت کا ہے سلطان حنیف تو خود انگریزی قانون اشاعت کا ہے دے جی سیڈیولی کرا خبر دادا خیر فائی خبری دی دادا بدخوائی خبر یہ نہیں دادا خیر فائی خبری دیتا سرا تو تبلیغ لذے خستگی لے دے پر دا حج لروانی عمرے لروانی خود نہ قبلے گی ذکر نہ قبلے گی کہ قانون نہ انگریز دلا پاس ادا مجھے سب کا ناستے اللہ دس آنے پکے جملہ میں اترے ذرا اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم وعبدوا اللہ ولا تشرکوا به شیئا مشرک ویدہ اللہ سرا پرے عبادت کے ہت شے نہ اولیاء نہ انبیاء نہ ملائک نہ پیر بابا نہ لوہے بابا نہ اگلے سیاسی لیڈر سیاسی لیڈر پوٹھوی پپل دیرہ کی خیرے چھے دے براشی یہ ڈر سے براشی نو خپل فوٹو بوینی یاد خزی فوٹو دے سڑی فوٹو دے نو مذہب اللہ چاہو کما ازما پا دیرہ کیا فوٹو بوینی تو چھے فوٹو بوینی نو خوشحال بشی مالا بس کار کئی کم جیتا خبر ہو رسیدہ نو نبی علیہ السلام خویل دی چھے مکہ وا دے وی قوم ذکر زمان دا کنا تمہ دا خبر دیرہ کرانی گی رونو پیر کے لئے کیا سرایا تو اتاو تا منگو آئیو پوچھتے میں نے
چې الله خبر کې دې څه کوما هغه بل څه وي هم څه سواته و مونږ دا فوټوګان لري کې فوټوګان مالا نه فوټوګان لري کې ملائکه ناراضي هغه څه وي وی ملائکه دې ناراضي ملائکه مالا څه پوي کوي هم څه سواته وګوره دا ټول تاسو څه سواته دې فکر کېږي دا بل هم څه سواته و سات غره انا کله نه هم څه دا سره کافر شو کافر شو عبد الله وایا شو کافر شو دین پر ټوکا وکړه مې پنځ پیران خلک کافر مونږ خلک نه کافر کو چې اسلام پر ټوکی کینو کافر کیږي نه ګیر پر ټوکی کینو کافر کیږي نه الله شکر راځه الکان شته توحید مسلو بیان نه وبالوالدین احسانا ابی دادا سره سلوک وای نبی علیہ السلام فرمائے رضا ربی فی رضا الوالدین و سخط ربی فی سخط الوالدین رضا ربی فی رضا الوالدین رضا در رب پر رضا در والدین و کدا و سخط ربی فی سخط الوالدین دمور پلار رضا دباری تالا رضا دا دمور پلار خفکان دباری تالا خفکان دے زوارون ہو رہے خفکان خفنا شے شردا د کوم الګ نه چې پلار خفه دي نو باری تعالی ته خفه دي نو باری تعالی چې چانه خفه یا مسلمانی کې کافر خوشاله کې ګان توبه واسه مله خفه کوي او نبی علیہ السلام فرمایي رغم انفه یا الله د فلان کې سړي پوزه وړي جاي بدرن په ولاګای کینسر په ولاګای چې پوزه وړيږي خوري شي نو قیل من یا رسول الله چاته خیره کوي وی الذي ادرك ابويه عند الكبر وحدهما ولم يدخل الجنه غسل يد خدای غر کی نبی علیہ السلام وی داخلي اسماني خيري دي چې پلار مورې بډا بډې بیا مند یا आवाज پلار یا आवाज مور او جنت ته نزيدا سيد الله غر کی د پوزه دي الله غاوري کی هغه صحابي راغ نبی علیہ السلام ته یاد لازم وی ابید بابا رشته غي او ففيهما فجاهد ففيهما فجا ال جهاد کوا الله نبی علیہ السلام فرمائے یو نظر د محبت چیو کو بلارتا د قبول شی حساب شو نوراشی هلی محمودا صفی کرام هلی یوری یو هلی د بیت یان هلی دی قران چې مخوا ګرځاو با چې ما قبول کړه تا قبول کړه ما ته تحصیل دار تر یادی کی سمو مې ته خبر لسته وای ته دومره لوی مولای مې ګړو کې خدا خسر الله راضی ما چې څه څه وي فرهمه دې دا قزامي څنګه کوي مې څه قزامي څنګه کوي شکر دا غوښنه دا پنځيان ولاسا دینه څوک انکار نشي کولای دا دایره چورانه شوې د سنن روسا درې دواګانې ختم کړې دا پنځيان صحیح دي الله د دې نعمت به قدیم مکوای دا داسې جماعت ته مین روډ پټول جماعتونه کې مین روډ دار دی دا لا اله الا الله محمد رسول الله خدمت دا کوي ته توحید اشاعت د سنت اشاعت رد شرک رد بدعت پر دا جماعت ته الله صفیه کرامه اهل محموده یو سړی دغه په ځکه سہاجت دی ویزه غواړي پوخ مکان غواړي پجارو جیب ځان غواړي طاقت نشته هله دادا بلار خوشاله کما واستند هغه سرکړ کې کینا خفي چاپی کوا نو رزر ربی فی رزل والدین بلار خوشاله شو نو چې بلار خوشاله شو نو تا منه خشپه پی خشوا تا منه خشپه پی خشه دعا کوا نو دعا وکیا الله اعظم پجارو جیب ته ضرورت دی ویم باری تعالی به واخلا دا خوشاله شه دی کنه یا الله زه عرب ته سم ما ویزه ته ضرورت دی ته تیار خو چې څه غواړي کنه لګواړي کولې غواړي تیار دی د مور څلور حق دی د پلار یو حق دی او د خاون حق په خپل خزه باندې د استاد د حق د استاد حق د پلار د حق نه زیات دی د استاد د وجنا روحاني زندگی دا ایمانی زندگی دا د پلار د وجنا د جسمانی زندگی دا د استاد د حق نه د خاون حق بیا زیات په خزه باندې دبل حدیث زمو لويږي نبی عليه السلام وي که بغیر د الله نه بل چاته سجده جایز وي ملي شنو کبل چا ته سجده جایز وي نو ما واخاون ته ویل خدي ته ویل چې خپل خاون ته سجده کوا او بغیر د الله نه بل چا ته سجده نشته او دا مسله واورای تر سره زما غریب مسله واورای د کومي خدي د خپل خاون سره محبت نه دا به کافر کیږي د کومي خدي چې د خپل خاون سره محبت نه دا به کافر کیږي ا د کوم د دې مفهوم مخالف
د کومې خزي د خپل خاوند سره محبت دا مسلمان مری دا موري چې دو خزي دې یو خزنه ګوري نو هغه به محبت پیدا شي یا خپل خزشته بدبخته بدبخته بازار کې خزو ته ګوري خپل خزې پرېږي نه هغه به سره محبت پیدا شي او خا خاوند چې خپل خزي سره خله او د دې سره محبت نشته لکن اکره الکفر فی الاسلام هغه د نبی سره بزمانه کوي اگر خزیوی جی دا اللہ رسول ازما خاون ثابت در خسن دے مسلمان سرائے دے لیکن اکرہ الکفر فی الاسلام زیرے گم دا کفر نا زما سر محبت نشتا نبی علیہ السلام دا غیر تردید ہو نکا نا پتہ ہو لگی دا چیز خزی پل خاون سر محبت نہیں دا بکا فرکی گی اللہ نکم خزی نشی خاون فشالہ دے دی میں خشبہ پی خشبہ دا کم استاز نا دا کم شاگر دا چی استاز خوشالہ دے دا میں خشبہ پی خشبہ اگر استاد طالبان تو سبق بھی ولاڑ دے استاد شاگرد تو پوچھ لو جی ولاڑ دروازہ کی زمان استاد بھی ولاڑ دے وڑو سر لبھی کئی زن چمکے ناستے ہیں اللہ پما بھائی اللہ کی سب محبت مہربانی کڑی دی سب مہربانی دے شکر نشم ادا کو لے یا وہ سبب دا معلوم ہے زمان فل استاذان سر محبت دیا تو پنچیر شیخ سر زما گئے تھے محبت دا اس طیب شیخ زبرداست نظر سر گور ماں ز پن پیر پن پیر شی طیب شیخ تا ز په نظر د پن پیر شیخ ګورم زما د استاد زه زو ته طیب نه زو ته پن پیر شیخ پېما زو ته شیخ القران د پن پیر وېما زما د استاد زه مې قرآنی ذکر دل تک هغه چې وفات شو منګال تک مې تقریر ما دا خبرې وکړې الله هغه بختور شاګر خپل استاد باندې مهند دی د استاد په کلی باندې مهند دی د استاد په الواد باندې مهند دی د استاد په نوکرانو باندې مهند دی د استاد د کور نه سپیرا وته په سپې باندې مهند دی دا زما د استاد د کور سپیرا وته زمون کلی کې خیراتي خیرات غوښته مړو ګډ غنی مې کوم ځای یې مار توه مې مار توګه د خیرات غوړې راځه بر موږ دیرې ته تا مې د دیرې کې زمون چې اعلی زیره په اعلی کمره کې وستا شپې او اعلی خوراک به تل راوړم ته د مارتون بابا جی سره کلی زما سره شپه وکړه اجازه مسافر سره و مارتون بابا جی سے تو نقف دے رہا کہ آلہ کمر کے اشار کا مورتا تو پیسے پیسے والے مار کرائی نقل خدے پاک زمان نصیب کی شاگردانو استادانو لحاظ بکاوائے زامنو تو پلارانو لحاظ ہوکائے مور لحاظ ہوکائے تو جسا روزی پلار نہ تپوس ہوکا ابھی نہ تپوس ہوکا تو خزا خوشحال ہے پلار خبا کہ بدبختا او خے خوشحال ہے رور خبا کہ ابو خوشحال کا خزم خوشحال کا خواہم خوشحال کا ہم سا حق داران دی خزاں خوشحال کا ستاکور کے مشارم مشری بچائی ساد مور مشری بھائی واگانی بستا مور نہ ساتھی واگانی بستا خدا ساتھی برقع والا جوڑا کا سطر دی گئی سپیا کے با سپیا کے با میرو کے بستا مور نہ دی سپیا کولا مور خمدی حالت لچ ستا خدا نہ وکڑے نو مور عجز اطلا سپیا کے با جو لدھو لے گا نا او غاو بے ساتلا غشان بے غرزا اللہ خزا وکڑا ستا خدا با غشان غرزائی ستا خدا با میرو کے سپیا کے مور بستا ناستائی آخو پینسنی پوشی گئے نا نکور واک و داغی دا بار واک پستا دا پیسو واک پستا دا پلاری دا کور واک پستا دا موری تو بیاگورا چستا پا مزدوری کے برکت ستے کنشتا ستا بیاگورا مخت غوار دے که غوار ندے یو نظر دا محبت پلار تا وکو مور تا وکڑو دا قبول شیوی حج سوا بشو زبا چی بخواہ دا دارلوم تا لما دا گیر دا مراو دا ماویا بابا تا وکا تا پوری ناسو قبول شیوی حج دے خوشو کردارے مشہر رور پشان دے پلار دے دا مشہر رور چی سا حق دے دا پلار سا حق دے دا مشہر رور حق دے اللہ دا مسلم و بیزی القربہ احسان کوئی دک پلانو سرا سوک چی دک پلانو سرا اقبل ولی کئی مال بے جاتی گی عزت بے جاتی گی عمر بے جاتی گی سوک چی دک پلانو سرا اقبل ولی نکی نو عمر بے کمی گی مال بے کمی گی عزت بے کمی گی پلانو سرا اقبل ولی سمن احسن الامن اصا احسن الى من اسا تاثر بد کی توسر خکوا تاثر بد کی تخکوا نستاو و بزیاتی گی استعمال بزیاتی گی ساجد بزیاتی گی والجاری الجنوب احسان کو داغ مگ والیتام ایتیمان اسرا غریبان اسرا والجاری ذی القربا یتیم پہ حقی نبی علیہ السلام ازو و کافر الیتیم در خپل یتیم نے کبرہ لیتیم نے فی الجنت ہا کذا یتیم سوک لحاظ گئی نظما پجن کی زال سمار گئے دینا اس یتیم پر سر چلا سنا کہا کہ د ہر وقت په مقابله کې تعلق دے سبب در کوي یتیم زو سانه غواړي محبت تیږي که اخلاق کولا وای خواګه ولا ورکاو یو زلا دو زلا درې زلا بیا به عادت شي په نصار خلک عادت شي نه قامن شي نه نصار مو خيږي د خلینا
اگر اب سے یتیم محبت ہو بیا ڈیر دے کہنا